په یو خبره سم لمبه شي او سم اور واخلي په محبت کې ګوره څومره سړی زور واخلي ډېر ښه ستا د لیدو نه بغیر یو لمحه هم نه تېرېږي دا زړه مې غواړي چې ستا کور څه سړی کور واخلي د دې دنیا په تیزابونو هم بیا نه پاکېږي سپینه جامه چې د چا یاره کله تور واخلي ډېر ښه شعر دی یار دا په زنده‌باد نارو مونږ خپلې مرۍ کېنولې او د منبر د کورسۍ سیبه مزې نور واخلي ډېر ښه دی یار علي دا وایي که څوک ځان کامیابول غواړي نو او هغه دې بس صرف دعا د خپلې مور واخلي ډېر زبردست یو زما او بل دا ستا ژوند په عذاب دی د کابل او پښتونخوا ژوند په عذاب دی د کشمیر چغې وهي او زه د هیر یم دلته وګوره رښتیا ژوند په عذاب دی ملګرو ته دې یاده وي د علي رحمان کاکا خیل دکان دی که څوک هم راتلل غواړي ګړی هم میلاویږي کوټیانې جرسیانې هم میلاویږي او باقاعده نور څه دي سره نور څه دي که هغه جوسر سري ترما سر یو شش هر څه یې میلاویږي مړی پرېږده و ژوندو ته زه حیران یم د دې خلکو رویو ته زه حیران یم خپلې ژبې په زده کړه هم شرمېږي عقلمندو پښتنو ته زه حیران یم ډېر ښه دی یار خپلې ژبې په زده کړه هم شرمېږي عقلمندو پښتنو ته زه حیران یم بغیر جنګه نور هیڅ لیدلی بغیر جنګه قسمت کې هیڅ څه نشته د پښتون ولس تندو ته زه حیران یم ما بې خوده کړي نشه مې کړي جانانه ستا د زلفو خوشبویو ته زه حیران یم ډېر ښه دی لر او بر خو یو پښتون دی صاحبه د تورخم د دروازو ته زه حیران یم ډېر ښه خفه نه یم چې ته لاړې زه دې پرېښوم علي ستا کړو وعدو ته زه حیران یم دا ستا په تلو کې د تاوان شک دی جانانه کینه د باران شک دی څوک چې په مینه عقیده نه ساتي د هغه خلکو د ایمان شک دی ډېر ښه دی یار دلته هیڅوک په چا باور نه کوي د یو انسان په بل انسان شک دی دا خلک ځکه باچا خان نه مني د دوی هو به په باچا خان شک دی ډېر ښه دا ستا خنجر واڼۍ وجنې باقي د علي دومره اوس په ځان شک دی ډېر زبردست